هر کله چې د دې ټول کائنات مالک د دې کائنات دورانولو د دې زابادولو مالک صرف دا غزات ته نو پدې کائنات کې خو بیا مونږم یو کنه پدې موجوداتو کې بیا مونږم یو مونږ ته وګورئ په دنیا کې داسې شی وښایئ چې تاسو پې دعوه وکړئ چې دا زما دی هېڅ نشته که ته وایې چې دا زوی زما دی او الله یې درنه په یو سیکنډ کې اغستل وغواړي تېره ایسارولی شي دا لور زما ده او الله یې درنه په یو سیکنډ کې اغستل وغواړي تېره ایسارولی شي دا ښځه زما ده او الله یې درنه اغستل وغواړي تېره ایسارولی شي نه د دې ټولو خبرو خلاصه د بزرګانو په یو یو لفظ کې راګیرا کړې ده هېڅ شته نشته بس زوی د پلار په غېږ کې پروت وي روح یې لاړ شي زوی د پلار په غېږ کې پروت وي روح یې لاړ شي د قضا علاج په مور او په پلار نشي چې الله یې بوتلل غواړي مور او پلار یې نشي رهی سارولی ډاکټر یې نشي رهی سارولی اسپتال یې نشي رهی سارولی امریکا یې نشي رهی سارولی لندن یې نشي رهی سارولی روان شي بیا دې خپل ځان ته وګورئ که ته ووایې چې دا زما ځان دا زما دی نه چې دا ستا ځان هم ستا نه دی دا هم د بل چا دی ستا ځان هم د بل چا دی دا ستا ځان چې څه وخت کې اغستل وغواړي ته خپل ځان را ایسارولی شي او بیا دومره بی اختیاره دی واخلی چې حیران په لاره روانې په لاره یې دی ووی او دې لاره یې ته چا ووی چې دا ووه خیالم را په لاره روانې دشمن درته ناستې ودیلي او دشمن ته دې چا ووی چې دا اوله او هغه ټوپک او تماچه کې دا اثر چا واچولو چې دا سړی مړ کا د دې ټولو څیزونو مالک حقیقي چې دی صرف د پروردګار ذات د دې ټولو سي نو هر کله چې په دې کائنات کې داسې شی نشته چې ته ووایې چې دا زما دی نو چې هر کله تم د بلې ستا اولاد هم د بل دی ستا مال هم د بل دی ستا کور هم د بل دی ستا عرص د بل دی کمال نه کې خو چې ته د چایې نو ځان د هغه ککه نه اوس په کار څه دي په کار دا دي چې څوک زما مالک دی او زه د چا مملوک یم چې زه ځان د هغه مالک کم او دا مې اراده او ایمان وي چې دا مالک هر وخت ما نه خوشحالي نو په ما به نظر کرم وي نو عزیزانو نن
د مسلمان قوم نه مالک حقیقی هیر دے پی جنی نه بالکل دا مونږ او تاسو چې دا الله نوم په خلالو دا زمونږ د ملک رواج ګرځېدلی دی رواج الله دې وبخاو په مخه دې خاو الله دې درته خیر کی او پلانې چل کی پلانې چل کی دا ټول زمونږ زبانی جمع خرچ دی لکه څنګه په دې بعضې خبرو کې بعض لغتونه داسې دي چې د سړي تکیه کلام جوړ شي لکه بعضې سړی خبرې کوي گویا کې پکې ډېر وي گویا کې داسې گویا کې داسې گویا کې داسې یا په دې قبایلو کې سړی خبرې کوي نو پوه نه شو داسې ورته پوه نه شو اس خبره به لا کریم نی او غته وای پوی نشو دا دغه تکیا کلام ګرځیدلی په مومندو کې خبرې چې سړی کوي نو غلی وای غلی چپشه سړی ته وای چې چپشه نه وای جوکه غلی او د دې غلی ټکی په کې څه مطلب نو دا غلی ملی چې دی دا ملکی تکیا کلام او ملکی رواج دی دغه سې د الله نوم اغستل چې دي هغه زمونږ ملکی رواج ګرځېدلی دی لکه انګریزان چې وایي مای ګاډ او د انګریزانو عمل ته وګوره هغې خدای ته ګاډ وایي نو عمل ته وګوره دې ګوري ورته ښځې سره بل سړی روان عیسی علیه السلام ته د خدای زوی وی بی بی مریم ته د خدای ښځه وی نعوذ بالله هاجی او مای ګاډ وی انګریز سره چې خبرې کوي او مای ګاډ او مای ګاډ او مای ګاډ دغسې زمونږ هم خزی ټوله ورځ په بازارونو کې پردي سپی بویي او مړونو ته یې چې وګورې هغه به هم وایي چې الله او خدای دې خیر کړي انشاءالله خدای دې خیر کړي دا خدای دې خیر کړي ټکې هم که خیال وکړي زموږ رواج ګرځېدلی خدای دې خیر کړي او دا نه پوهېږي دا د ګډې زوی چې خدای دې خیر کړي دا خدای دې څه شی اوس خدای دې خیر کی خو به ته اله وی که نه چې خیر د هغه وزن او زور خو هم درته معلومي که نه لکه اوس نن سبا خلق لګیا دي پرون یې وی چې په دې ملک کې نواز شریف لوی سړی ډېر لوی لکه څه شی دی وزیر اعظم هغه ام لاړو غرق شو د دنیا په تماشه چې څوک نازیږي دا خو نن یې تماشه د سبا نه ده اوس نن سبا دا بله مبارکه ده بېنظیر لویه ښځه څنګه لویه وزیر اعظم اوس ما ته ووایه چې د یو نیمکوني ملک وزیر اعظم یې تا څومره په تعجب خبره کوي چې وزیر اعظم لکه بعضې سړی ووایي چې هلکه پلانی سړی لوی سړی دی وزیر خارجه دی وزیر داخله دی دلته هم یو پنځه څلوېښت وزیران یې واغسته اوس پرون راته یو افسر وایي چې خپه په بل شي مال ولې ویل دفتر یې نشته چې دا وزیران به کینی کوم ځای مال دفتر یې ولې نشته صدر ایوب چې کوم نظام جوړ کړی و د بی ډي ممبرۍ دپاره
نو د کونسلرانو د پاره په خپل خپل علاقه کې دفتر جوړ کړی دی. کونسلران پیژنئ دا چې وړیانو جمعه داران چې دی په خپل علاقه کې دفتر و ما هغه د کونسلرانو دفتر یوزګاری دی چې د کوم وزیر دفتر نه دغه چې وړیانو جمعه دار دفتر ته رالیږئ. هلته به علاقه کې ناستی کار به هم کوي خدمت به هم کوي او ناست به دفتر به وي. څومره درون نوم یادي لوی سړی شو وزیر شو ماله خو ډېر خلک راځي سخته غصه راځي ورید پرید کېږم بالکل پلانې سړی وزیر شو وزیر نه یار تاسو وایي داسې وزیر نو څه شی دا وزیر شو چې هغه ورځ په یو درخواست باندې دی وزیر اعلی لیکلي وو ډایرکټر ته چې دا سړی والی هغه درخواست بیا ما پسې راوړو وزیر اعلی لیکلي دي او بجلیګر ملا ته یې راوړو چې اوسته دې پولیس افسر ته ووایه چې دا سړی والی انا لله و انا الیه ای په خړ سیلاب دا قوم یوړی شو دا د سړي زامن ده. چیف منسټر د صوبې په یو شي لیکي او بل څه شی دا د دوی اډر پاتې شو. اډر دې ته وایي حکومت کول دې ته وایي فضل حق دلته گورنلو دلته یو دوا ته راغلی وو چې دوا ته راغلی وو نو لګیا دی خبرې کوي چې ما دا کړي ما دا کړي ما دا کړي ما دا کړي مجلس کې زم ناست وو. ما ورته وویل جرنیل صاحب په آرام کښېنه تا څه کړي دا مونږ سره د سوئی ګیس لین تیریږي او د سوئی گیس افسر ما ته وی چې میرے ہوتے ہوئے آپ کو سوئی گیس نہیں لگے گا. ما ته تا ته یې ویلي مالا ما ته یې ویلي بدا سے ور سره خپل سیکٹری ناست قسم په خدای دی کنے کاغذ لیکلی نم ته دستخط اخیستی دی نه زه دا کار چرې کوم داسې هغه ته وکتو خالی وی کته ورته سبا می چې کتو د سوئی گیس انجینئر دا سره پیدو په منډه دکان ته راغی چې مولانا صاحب سوئی گیس آپ کو لگاتے ہیں آپ نے اتنی ہائی لیول پہ بات کی میرا تو بیڑا تباہ ہو رہا ہے. دا سے خالی غتو حکومت کول دیتے ہوئے زب حکمران واللہ چی در تو گورم او ته په پرتوک کې متیازې ونه کړې چې زه تا نه کونه پرې کړم. حکومت کول دې ته وایي دا تاسو چې کوم کوڅه ډب کېنولي دي ایشو پلیز ریکمینډډ ریکمینډډ پلیز هلکه د پلیز څه معنا ده واوره وزیر چې دی لاندې کوڅه ډب ته لیکي پلیز ډېره مهرباني به دي که دا کار دې وکړو پلیز ته به زما لاندې او زه به تا ته پلیز وایم زه به تا ته وایم چې زورندوم دې یا دا کار وکړه. حکومت کول دې ته وایي حکومت کول دې ته وایي یو نادار راغو درخواست یې په لاس کې دی حضرت عمر ته یو ښځه راغله ماشومې غېږ کې دی ورته ویل یا امیر المؤمنین امیر المؤمنین ښځې ته پاڅېد ویل لبیک وسعدیک بیبي خدمت وایه ویل دا قرآن یوازې مونږ دپاره قانون دی که تا دپاره هم دی ویل دا خو هر چا دپاره دی ویل دا زما غېږ کې ستا امانت دی ستا زوی ما سره زنا کړې ده او دا د هغې نه پیدا دی څنګه چل کې
اخذ ته وی بیبی ته ځه کور تراغه زوی د دې وختو نه ونیو او دیوال سره ډغره ور چې تا پلانې خزه سره دا بدفیلی کړی دا هغه ورته لو پلا را کړی نه اقبال جرم یو بار رویستو مسجد نبوی ته جلادان رو غخت ویلو وحی زماد آزوی سل دوری زدر تولاری او کدام پا مزا مزا اوالو چی داد امیر المومنین زوی دینو دا قیامت پرستاسو پویگا و خدای پویگا امیر المومنین ور تولار دی او زوی پا درو والی کی حکومت کول دیتا وید چاتیا دوری او لگی دونو زوی او بو غختی ولی بچی ستا دا هر وای سره زما دړه نه ویني تویږي خو بل چاله مې په داسې وخت کې اوبه نه دي ورکړي نو تاله مې قدر کې خدای به ناراض شي چې سلمه دوره ولګېدو او راوغورځېدو نو ورته ودرېدو ویل بچیا چې ته مړ شي او زه تا خښ کړم نو ستا ملاقات به وشي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نو دا خپل د درو زخمونه ورته وښایه او زما سلام ورته ووایه ورته وایه چې تا کوم قانون پریښی و نو حضرت عمر پہ داسې عمل کړی دی چې په خپل کورې راغم صرفای پرې ونه کړه دا زوی ته وصیت کوي حکومت کول دې ته وایي نن د حکومت کولو چل چاله ورځي غصیب هغه لوټ مار دی منډۍ لګېدلې دي یو حال جوړ دی تاسو راشئ وګورئ کابل ته چې کوم مالونه ځي یو کابل اسې د خدای په عظیم قهر اخته دی اور پکې بل دی تر اوسه پورې بیا هغې له چې کوم اوړه او غوړي او سامان ځي پاغی کی منگ خلکو سال جوڑ کرے راشی دا پتہ لگو لگو عقل بدی او خوز یعنی یو طرف تا یو مسلمان ملک دا خدای پا قہر اختا دے بل طرف تا پاغی کی ما بلیک مارکیٹنگ شروع کرو او هغه ملک ته زه په بلیک باندې اوړه استوم او په بلیک غوړي استوم تاسو مسلمانان یې مسلمانان خو هغه و چې په مدینه کې عقد مواخات قائمولو پیغمبر د اهل مکه او اهل مدینه او منځ کې چې دا ستار ور شو دا ستار ور شو دا ستار ور شو یو پکې راغی یا رسول الله ما سره داسې سړی رور که چې ښځه یې نه وي ویل ولې ویل زما دوه ښځې دي چې یو ښځه والا ورکم په تشي رور والی څه او دسې م نه ورکوم دسې ورکوم چې کور ته به بوزمه چې زما کومه ښځه د ده خوښوي چې زه والله طلاق ورکم او دله یې ورکم چې خدای پرې راضي شي مسلمان باندې به چې تکلیف و خو خلکو به په ښځو م ورته صرفه نه کوله نن په مسلمان چې تکلیفی د خلکو حال ګوره که دفتر ولا ورشي که په سرکو دې څوک راټینګ کړي که تاڼو ولا ورشي که کچرو ولا ورشي پناه په خدای ده الله دې زما دشمن دې دفترو ته بوزي دشمن لږ سترګی درنه سوځېده نو کار به وشي او چې سترګی درنه نه سوځېده مړه چې ښځه یې در ننی اغستي والله که تېره وزي دا څه سړیتوب دی یا دا څه حکومت دی یا دا څه شرافت دی په دې کواټ روډ باندې یو تاڼه ده متني ورته وي ډټسنې چلیږي سوزکیانې چلیږي پولیس به اونیس کاغذونه خود خراب دی قانون دی لاس کې واغستو ډرایور غریب نړه بوټو زی چې څه پنډت نیرو مې وجلی دی بیړه یې غرکش قانون دی لاس کې ورشه
اسپانو توي پاسو کي جوړي دا تانه سره درو ډرایور توي چې اولاد کي واچوم کزي او جا اولاد کي ما چوا و زاد شپه به مونږ په دې ډاکسن کې غش کو دا سبا را شبیا به ګور یعنی دا خلکو مزدوري لچ ډاکسن یې غستی دي یا سوزکه غستی دي نو زستاسو غشتونو لپاره غستی دي سلویخ وزیران دی واغسته په ار وزیر 15 لک روپے خرچ ته د میاشتې 15 لک پتانو کې یو ډټ سن نشته نو د خلکو نه په بیګار کې نیسی په کې د شپې غشتونه کوي دا ستاسو ملک دی یا دا ستاسو وطن دی دا عذاب در باندې ولی نازل دی ولی زکه چې تاسو اغا ذات نه دے پی جندلے چی کم ذات دچا شان جوڑی ہو دچا عزت جوڑی ہو دچا سترگ اوچتائی اغا ذاتم نه دے پی جندلے واللہ العظیم اغا ذات چی چا پی جندلے ہو دے کابل پا غزا کی اڈے سے رحمت اللہ لے ہو نن نکلو نوڑان دے او به نیو او په جیل کې به واچول چې شپه به تیره شو سهار به خلق راتله بیا په خپل جماعت کې ناست دا څه چل دی به تاسو نیسئ دی به بار او به نیو او بیا به په جیل کې بار هغه ذات چې چا پیژندلی د جیل کلوفونه څه دي یوسف علیه السلام په اوو کوټو کې زلیخې بند کړی و په اوو کوټو کې ورته ویل څنګه چل کې اوس خبره منې که نه منې هغه الله اکبر کو په دروازه ورغی په هره دروازه چې ورتلو دروازه به ورته لرې کېده چې اومې دروازې نه مو وتو زلیخا ورپسې ور ورسېده او وروستو لمنې نه ونیو پی دا پاس عزیز امی سر را رہے دا زلیخی خاون زلیخاو زان بچ کولو دا پارا ورتوئی چی اغا سری سر با چا چل کے چی ستا خزی تے پا بد نظر کتی عزیز امی سر پوی شوخ و خزی نا مجبورو یوسف علیہ السلام یونی و پا جیل کی واچو عزیزانو الله چې چا پیژندلې هغه ته کلوپونه څه شی دی قلاګانې څه شی دی تاسو خیال چا چې الله پیژندلې چا چې الله نه پیژندلې ا داسې خواري لکه مونږ چې داسې رسوایی لکه مونږ چې داسې بې عزتۍ لکه مونږ چې نن ته یو بې عزته قوم یې یو رسوا او ذلیل قوم یې تا به خدای عمر له عزتمند کوي نه ځکه چې تا الله پرېښی دی الله سره دې رابطه او تعلق پرېښی دی نو خدای ته پرېښی او قیامت کې به هم در سره دا چلو شي چه تارون درا پاسی ده قبر نه نتبوه چه یا اللہ زخو بینا هم پخوا دوست چل را بانده وش نو اللہ با در تووی چه کزالی کاتت کا آیاتو نا فنسی تها زما خبری در غلی وی او تایری کری وی نو کنزالی کلیو متون سا ننتم زما هیری زارک شا زان لبل خدای و گورا ننن تاسو ترو اوټ قوم چې دی د خدای هیری ځان لم خدایان بندگان نیولی دي هغه اعتماد چې کوم په خدای کول پکارو امونږ په بنده کوو کوم شی چې د خدای نه د غوښتو دی امونږ د بنده نه غواړو نو خدای مونږ پریښي خپل حشر او خپل انجام به ګورئ تاسو وګورئ
دا خلق درخواستونه په لاس باندې ګرځي صاحب، څوک ایم پی اے پسې ګرځي، څوک ایم این اے پسې ګرځي، څوک وزیر، در په در او خاورې په سر. در په در خاورې په سر. هغه ورځ یو سړي خط راوړل، یاره جی دا زمونږ د قومي اسمبلی ممبر راته لیکلي دي، خو ته لږ د ډایرکټر ته ورکړه. مال تا ډایرکټر له یوړو ویلا، ډایرکټر له مې یوړو، خو راته وی چې زه نشته. نو مال چې زه یو سم او ډایرکټر باندې دې زه کوم، نو نامه به زما کېږي که د ایم این اے به کېږي؟ په دې مې پوه کړه. ویدی ایم این اے صاحب خو لیکلي دي، نامه خو به د هغه کېږي. یو داسې ناپړي ته مې ورته وویله که نه، چې اوس یې درته ویلی نه شم. مالور شپ سپین کاغذ لیکلی راوړه او دا درخواست داسې نچکه وی مینې ته یو سه، ورته چې دا ځان کې ومنډه. نن د دې مینېګانو ایم پی ایګانو په خوله څوک سپی ډیران ته نه راکاږي. دغه حال یې د وزیرانو دی. به دوه سیزه دي، دولتو عرصه عرصه سره سترګه دې وه، عرصه عرصه دولت نو سره سترګه دې نه وه، دغسې به خوار ګرځئ او رسوا او ذلیل به ګرځئ لکه موجوده پوزیشن کې چې که چابړې او لګې چابړې په سرک، نو هغې له دوه محکمې دي، یو ته پی ډی اے وی او یو ته کارپوریشن وی. نو د پی ډی اے ګڼ کپان به در پسې راشي، پی ڈی اے گن کپان بدر پسرا جی جی ہاں انکروچمنٹ تے کڑے دے، انکروچمنٹ تے کڑے دے، رو بسو کسو دے وٹی اوکڑی کنی مخش بولے سوار سرائی جی دا لگی بس اگر نا بوٹو زی غریب کسل لشل روپے پیدا کری اگی تیاغا گن کپان یو سی پی ڈی اے والا. تاسو د پی ڈی اے کارکردگی وګورئ او کرتوتونه وګورئ چې سالی په دې ملک کې جوړ کړی دی. نقشه پاس کړي په پی ڈی اے کې او بیا یې ورته شرمخان ساتلی دی او ورپسې راشي. دلته یو دکان مونږه مرمت کولو، ورپسې راغی چې راغی ما پسې سړی راغی، ورغم ورپسې انسپکټر ته ما څه چل دی ویجي دغه روان شو روان شو بس خړې سترګې لا په سبا را پسې بیا راغی چې جی معافي غواړم، غلطي مې کړې وه. مطلب یې دا و چې نور څه راته ونه ما نور وهه راکاږه، دا قوم خدای پېژندلی دی، دې قوم نه واښه جوړ دي، خرونه به هم خوري، ټټوان به هم خوري، قچرې به هم خوري، دا قوم واښه دي واښه. ته پوه شوې سپي به راځي درکې به غل کوي او خرونه به راځي خوري به هم. کارپوریشن والا راشي ځای به لارۍ ورسره دا ریډو ګاډو والا نه دي، ګاډي کې واچي په لارۍ کې کمیټه ته وسي ولې وایي په سرک ولاړ یې. نو سرک ودنه درېږي نو مور کرا دې لاړ شي، کوم ځای به دې مزدوري کوي؟ نو عزیزانو څه چې درسره کېږي سم کار کی، سم خدای چا سره ظلم نه ککی. درته مې وویل صفا چې الله تاسو پریښی دی، خدای تاسو پریښی یی. د بنده سریم کولی خپل انجام به وګورئ، خپل حشر به وګورئ، خپل رسوایی به وګورئ. مولیانم د خدای اسرا او د خدای ګوري لګیای. تاسو پوه شوئ الله ته رجوع شئ. تیره جمعه ما یو ټکی پریښی و، څه و؟ درماندګي څه معنا وه؟ زده کړې م ده
خدایم خوار نکا ما ولی پازابا وی دخواستیم بیمار سڑه ما کتاسو نرات لی ما ودا جمعی منزم نکوله چر تا جمعات که با می بل چاپسی کوله لگ خوب لگوندی که نوریس نما نئی د کلو یئی د خاریو یئی پا جمعاتونو کم علما شتا لوی لوی خلق شتا پختنی تیو کئی اللہ ستوئی الہ ستوئی مادہ صدا درماندگی ستوئی پختنی تیو کئی لگزان ور پسی ملنگ کئی در تمی تیرا جمعہ ہوئی چی کم شپ کی دا دنیا تم ای دا ار پا شکال گرمی تاسو دا دیوال سوری تا تیرا ہوئی کنا دا دیوال سوری دا ار پا شکال پا میاش کے ٹولا ورس پا دکان کے ناستے و مزدوری کے کنکے نو دا دنیا دا روٹائی دا پارا ظالمہ دا ار پا شکال پا گرمائی کے مناستے او دا جنت دا پارا دی دا اللہ نون چانس دا کولو تابم نلرے درماندگی یا الہ یا داغی ترجمہ تمہارا ہو گئی کیا او چھ دام پی جندلے نہیں او تاسو خورا زولی دا نو کمڑم نراشی پا قبر میں غٹا سوٹا غلو گئی خورا ز بنگورم انشاءاللہ العزیز او پا دے پاکستان کی ما تا دا خیورا زی تصورم پا مزغو کی نرازی تصور دغا لیڈرانو میڈرانو لاس کی بلو بے گئی رالو بے گئی او مزے با یو مزیدار خبر ارتو کم پدی چوکی آدگار کی با پخوا مداریانو مداریان کچا تیادی دا بیزوگانی بے گڑولی او کنا میلوگان گڑولو یا بے دوائنی کی خوی یا بے مار پا پیٹار کیا چولے ہو ورسر بیم بو بے غگولو دا خلق بورتو درے دے چی دے پیٹار کی دسے مار دے چی ووی خلی دی او خکرو نئی دی او پلانے دی او ڈنگڑے دی خلق بوت رے دے چی دالا سنگا مار دی دبا پششو کی دارو جوڑ کریو چی بیاد دی مار دواز دینا ما دسی دارو جوڑ کری دی چی دادا ہر مارا زیل آئی او یو شیشہ صرف پینزر ہو پائی او شیشے بزرزر کے خلق واقع سے خوچ دوائی بے خر سکڑا چا پیٹار نا بے سر لرے کہاگی کہ بز عمر گوندے چمچمہ رو پدے چل بے دارو پا خلق و خر سکڑا منگ دسی یو چوکیادگار کے زب محبت خان سے مدرسے نا رات لمن یو مداری لگیا او دیر خلق ورطا ولارو زم ورطا ادرے دم آلکو ماں نو یو ماشو مالکی دا سی ادرو لو ویلا لکا وادکے ویلا ہو جی ویل روٹائی بسو کور کئی خزیلا دی ویلی بابا ویل جامی بولا سوک کئی ویلی بابا کور بولا سوک نیسی ویلی بابا کبی مارشی علاج بے سوک کئی بابا او خزا بدا چائی زمان ایم این اے او ایم پی اے اسٹل کے با مزارت وزارت ریائشگاہ کے با مزید سوک کئی خوار وزار گردی سوک تا صداقا مداریان ورنے ما تاسو تا یو بیان کڑے ہو چھے دا اللہ لفظ چھے دے کہ تاسو خیالو کئی دا ارچا پخلائی دا اللہ لفظ صرف دا ارچا پخلائی پڑکی نہیں او پکار پڑکے دے بیا ما تاسو نا دا پختنا کڑے وچے دا اللہ جدے پا اصل کی الہونو او دا الہ مانا چی دا اغا حیران کن دا یعنی دا اللہ دا نم مانا چی دا غدا حیران کن سڑے حیرانون کے نو دے اللہ تم اللہ ذکر وئی چھے
سمر موجودات چه پا دے کائنات کے دے پیدا کری دی دا ٹول حیران دی چه دا اللہ سشے دے دا دے دمر لوی قوت او دمر لوی طاقت مالک دا دے سو او بیائی دا چه س پیدا کری دی نو ارشے ور تا حیران دے چه د دې څه غرض دی د دې څه غرض دی د دې څه غرض دی د دې څه غرض که اسمان ته ګورې نو ستا عقل به حیرانیږي چې اله العالمین تا دومره یو عظیم چې د عقل انساني رسایي ورته نه کی او بیا دا یو اسمان د دې ځمکې نه په کروڑونو میلونو لرې دی او بیا اغا اسمان چه ده اغا غطواله داغه اسمان 1500 کالو پا مزل بانده ده داغه ده پاس بیا بل اسمان داسه داغه ده پاس بیا بل داسه داغه ده پاس بیا بل داسه داغه ده پاس بیا بل داسه بیا ده دی اسمان ماده سه ده دا جوړ ده سنه ده سیمتی شگه ده باجری دا سریا دا پکی دا دم رازیم چت جوڑ دا سنده ولار پسده اللہ مانا دا حیران کن نو انسانی عقل حیران دے کنا دے رسائی کی گی ور تا سپی پوئی گئی بیا پا دی آسمان کی دا نور پیدا دے اوز دے انسان دا عقل رسائی دے تکی گی چھ دا نور دے کم زیک او دا نور دے چھے پا جمی کی یو قسم خوند کئی دا نور او پا اوڑی کی بل قسم خوند کئی دا نور دے تا دے انسان دا عقل رسائی کی گی نا بیا دانور چی سوخ کی طلوع کی اور اوخی جی ددد شعا چی دی داد از مکی تا پسلور منٹو کرا رسی دیتا انسانی عقل حیران نو اللہ پخپل زن زان باندی ہم حیران کن نم زکی خیدے چی دد ار کار چی دے اغا سڑے حیرانی دا عقل رسائی ورطن کی تو یو سڑے دیر عقل مند و پوئے و قابل زان گنی یو ٹکی کی با دا خدای پا خلقت کے دا درس آئیونش یو ٹکی کی اس تاسو تا جی زمرا قابل سڑے اخکاری پا دے پاکستان کے زمرا پختنا تیوکا چتا اللہ پا دے خپل مخلوقات کے معاشیں پیدا کرے دا دے ماشی دے پیدا کولو غرص دے دا خدای صلح پیدا کر اس اللہ چی کم شے پیدا کری نو چا غرص خوبے ہی کر کبھی غرص ہے نو تاسو سوا اے چی دا جماعت کی کم بزرگان ناس تی خغٹ غٹ سرونم دی مزیدار اوزان تا عقل مندم وائی یا پویم وائی چی اجرو کی کی نہیں سوک در سر خبرم نشی کولے سیبت امریکی فیصلے کوئی یا چرتا در جرمن فیصلے کوئی یا چرتا سکوئی یا چرتا سکوئی ددی جوابو کی چی ددی ماشی پیدا کولو نا دا اللہ غرست دے نو دا زان بدر تا پخپل پتو لگی چی واللہ کا منکو ایچ شنگ ایچ تا سشی
ستا چې اذان ته څه وایي هغه څه شی نه دي. اذان ته چې څه وایي قسم په خدای دی که د عقل بوی پکې شته. بوی زمونږ مثال صرف د اخر د غوی دی. صرف اخر پیژنئ؟ وای کنه اخر هغه کندې غوندې ته وایي چې غویانو ته پکې ونډه کوي یا میخو ته پکې ونډه کوي. زمونږ مثال صرف د اخر د غوی دی او د میخې او د سنډا دی. میخې او سنډا ته چې په اخر کې ونډه پرتی ښه د کلو د بوسو د بورې او سپیګمې پکې ورننه ایستي هغې ته بل شی ښکاري. نن ستا پاکستان چې دی هغه د اخر غویان دي بل څه ورته نه ښکاري. د عقل کار ورته ما وایه او مه ورته ښکاري چې ځان ته څه وایي. داسې حرکتونه کوي او داسې خبرې کوي او داسې لغزشات کوي چې عقل ورته حیرانی دا بني آدم هم دی او که نه. نو عزیزانو عرض مې داو چې ما شی یو ډېر معمولي شی دی ډېر معمولي. تاسو قسمیه طور باندې په دې سوچو کوي چې د دې ما شی پیدا کولو راز څه دی او راز پکې خامخا شته. ځکه چې الله کل شیء بمقدار هر یو شی په یو خپل مقدار باندې پیدا کړی دی او په یو خپله اندازه یې پیدا کړی دی او په یو خپل غرض یې پیدا کړی دی. نو ما شی هم الله په یو خپل غرض پیدا کړی دی. د دې هم غرض شته. مچ وګوره مچ د دې هم غرض شته. تاسو خو سوچو کوئ چې دا مچ یا د دې څه ضرورت و چار څومره غټ سر دی او اور څومره پوی دی ځان ته وې. ته د یو مچ او د یو ماشی راز معلوم کا چې د دې غرض څه دی. نو دا خپل عقل به درته په خپله ښکاره شي چې والله که زه خو هیڅ شی نه. عزیزانو دا مونږه چې تاسو ته کیسې کوو کنه چې پلانې پیغمبر دا کړي او دا یې ویلي او دا ویلي او دا ویلي دا ویلي دا فیصله شوې ده. مولیان چې تقریرونه کوي د پیغمبرانو کیسې درته کوي دا فیصله کون خبره ده. قرآن فیصله وړاندې څوارلس سوه کاله کړې ده چې تلک امتن قد خلت لها ما کسبت. وړاندې چې کوم خلق تیر شوي دي هغې دپاره کرامت به د هغې عملي. ولکم ما کسبتم او تاسو دپاره کرامت به ستاسو عملي. ولا تسألون عما کانوا یعملون د هغوی د عمل پوښتنه به تا نه کېږي تا نه به ستا د عمل تپوس کېږي. یو لک څلیری زره پیغمبران علیهم الصلاة والسلام رسول الله صلی الله علیه وسلم ذات اقدس صحابه کرام داغی عمل اغی سره لاړو داغی عمل به تا ته کرامت کیږي نه تا ته به ستا عمل کرامت کیږي. نو عزیزانو د الٰه غرض چې دی حیران کن دی چې په دې خپل کائنات کې هر شي ته ګوره او حیران شي. جے بار الہ
دا تصمر عظیم شانی چه دا شید سلا پیدا کرد بیا که خیالو کئی زمون پا دی ملکی رنگ رنگ کسی دی اللہ دے امان را کی دا ملا پا شکل کے ہو دا پیر پا شکل کے ہو بیا دا روند قوم دے روند او پا باب دا دین کی خو بالکل دا دی بیڑا تبا دا که هر بلا ور تا ادره داو سیووی دویوی چه دا جوڑتی لکا یو ملک لا چا سیکل بوتلیو چه سیکل بوتلیو نو خلق تیرا ټول شوی دی چه دا شید چای پا پایا گوتی که خوی چه دا چه چای پا آغا بریک گوتی که چه دای چه دی پا خواب دی سیکلو که مخ که لاتین گونده لگی دلی آغا بی اوی زب پویشم دای سترگا دا دا چیزی پا دی نظر لگی نونن دا قوم چه دی آغا قوم دی چی که ده سیکل پایا ور تا خید دای سی دیو که بسترگی ور تا خید دای سی دیو که بریکی ور تا خید دای سی دیو که اندل ور تا خید دای سی دیو پویی گی نت دا سوچ نور دی دماغ تا چی دا یو دا اسپن آلا دا و دا دی دا پارا دی چی سڑای پی سور شی و یو زیت زر رسی نن ترو اوٹ قوم چی دی اپ دی عظیم قهر اختا سحر چرا پاسی د ټپوس بچی دی په اخبار استرګی پرانی سی بس اخبار کلی کلی چې بیگاه سلور وزیران نور واغست سو کوئی مبارک شپلانیم وزیر شو سو کوئی مبارک شپلانیم وزیر شو سو کوئی دمر شو سو کوئی دمر شو او سلور دیرش دی کدری دیرش وزیران شو په صوبہ سرحد اوس به انشاءاللہ اس کار نه بندیږي ټول کارونه به خدای پاک برابر کی دکه چه وزیران دیر اوز بم خدای نورم کور را نئی زکا چه که پده ملکی چرتا گنده تالی پاتی یا تاسو سٹلو ده پار اغا بم دوی را کاگی او بے سٹی و تاسو بکا خدای تا منظور ای خلی شنڈی اوگی گرزه داستاسو ملک ده و داستاسو وطن ده نو عزیزانو دا دوارو جانو نووتی ای دا دوارو جانو نو اللہ سرم رابطہ نشتا اغا لائن موم کٹ تے اغا لائن موم کٹ تے دنیا کی مو سرمایہ دارو سرا منڈے والی دی اس نزدے نشی ورتلے اغا لین مم کٹتے نو نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کے رہے او نہ ادھر کے رہے نہ دا خدا پہ خوند پوشیوی ای او نہ دا دنیا پہ خوند پوشیوی یو قوم خدا سی چی دا اللہ مزلے مزے سکلی وی نو اغلا دا دنیا مزے بیا خوند نہ ورکی نمونگ دا اللہ پا مزم نیو پوشی بکچہ اللہ سرم رابطہ و تعلق نشتا او دنیا را سرشتنا دا غی پا مزم نیو پوشی نو دوارا جانو نو تیئی مقصود بی ذات شید مسلمان پا جوند کی اگر ربط او تعلق دے دا اللہ دا ذات سرا او اللہ پا صحیح مانو کے پی جندل عزیزانو کا تاسو دا ہوا ہے چھ مونگ کڑیر کوششو کم سنگا بے پی جنو تب تالاش کے
لکه ورکی پسی سڑے گرزی کنه ورکی پسی دا اللہ متعلق بده دا عقیده ای چه زور پسی گرزم لٹو مائے چه چرت براتا ملاوی او آغا پسی گرزی دل او لٹول دا مانا چه آغا چه ویلی دی او دا آغا پیغمبر چه ویلی دی آغا لار اختیارول دا پا حقیقت کی پا خدای پسی گرزی دل دی او دا خدای لٹول دی او چه لٹے او گرزی ورپسی واللہ العظیم چه در تب ملاوی گی دا در تب ایمان وی ملاوی گی با در تب پا دی دنیا کی دا سی خلق تیر شوی دی پا دی دنیا کی چه دا اللہ آوازو نے اوری دلی دی حدیث کے نرازی چه سوک ما تا یو لیش ترانیز دیشی ز یو گز ورنیز دیکھے گا چه ما تا سوک یو گز رانیز دیشی ز یو باع ورنیز دیکھے گا باع دیتا ہوئی دا دوار اللہ سنے چلے چه سوک ما دنیا کی یو زلیات کی زی پاسمانونو کی پا ملیکو کی یاد کا دا منعی کم سڑے چه پا خدای پسی گردی و خدای لٹائی نو دا آغا دا خدای خوخش نو دا خپل کائنات ملیکی رو گواری او ورطووی چه پلانے سڑے مام خوخ کرو تاسو ام خوخ کئی از امام خوخ شو او تاسو ام خوخ کئی در طول کائنات ملیکو تا زما پا خدای قسم دے کم سڑے چی دا خدای خوخ شوی مدینه منوری تا چی حجرتو شو ابو بکر صدیق خو طول مال قربان کرے او پا پیغمبر باندے جامع نوی دا ببر شڑے لنگ والے ہو او چه کم زیونه پا کشلی دلی اونو آغای ده کیکر پازغی بانده گنده لی جبرائیل علیہ السلام راغه و آغم ده ببر شده لنگ واله رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام تی تپوسو کو چه داس دی وی یا رسول اللہ نن ده ابو بکر لنگ ده خدای دمر خواخ شوه ده چه طول خدایی تا حکم کرده چه طول ملیکی نن داسی لنگو نو واه اندازہ کوئی تا سو چی دا خدای سو خوخشی دا طول کائنات ملیکو باندی مغسی لنگو نووی تا لوئی لوئی خلق چنن تر قیامت پورے بے یاد جاریوی تر قیامت پورے دا خدای خوخو مونگا چی مرشو زا مونگا دا سپو مرگی دا سپو لکه سپی چی مرشی اوخ پی نیراکا گیو پا دیرانی او غرزی پا دوی مورزی سو کیا دییم نبیا زمونگ دس پو مرگی کم خلقو چی پا سعی مانو که الہ پی جندلے ہو داغی جون دو گو رئی نن در طول دنیا علماء او گو را شاولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ لے دیر لوی سڑے نفس چنگو نن خدا ار سڑی نفس دا فیرون نزیاد تے ار سڑی تا چی گوری تا بوی چی دا فیرون اصلی غرون بنے زویم دے دے خبر آور سر نشی کولی خبر آکے لکا دا بند موچائی با در باندی را پرش ہوئی کد سڑی زوی کد سپی زوی خانہ دے خراب خبر شان در سر نشتا شاولی اللہ ولی دمرا لوی سڑے ہو پلار روانو نرائی لار دا
دیخوا گنده و بدی و پا غاره نره لار ده پا مخا ولا سپه مخی لره سپه مخی لره نو شاسه برتوی سپی تا چه تا دی و بو طرف تشه چه زپا دیو چه لار تیر شو ولی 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 لار تنگا ده ولی نو زو ولی و بو تشم سپه ورتوی وی تو خواستیم سپه پلیتی زما جامعه با پلیتی شی کدال و بو تشم از پی ورتل شا سیب زبد و بو طرف تشم و تپا وچا تیر شا و کد تکبر پا بو گنده شوی و اللہ کتراغی پوری پاک شی چی ترسو جهنم تنی تنی دازه در تا دمر سپک کار شما زخم دا خدای مخلوقی مکن شا سیب بی اختیار پاس خواه بو که ور توب کو او سپی تیوی چه تا پاوچه تیرش اللہ دی ما دا تکبر پو بو نگندگ داد شاولی اللہ محدثی دهلوی رحمت اللہ علیه نفسو ننتی دی خپل نفس تاو گورا دی خپل زان تاو گورا زدی خپل زان تا گورا تیرا جمعه که ما یو خبره کرده و مالمونگ نخولی ون پا من سپیم خدی پا من سپی سپی سرا ده خپل عمل حساب بنه کیگی ما سرا بزما ده طول جوند حساب کیگی ما نسپیم خدی بزما خبره نده ده ده ابو بکر صدیق وینا ده و ده عمر فاروق وینا ده کاش زیو گڑو رے وے و چالال کڑے وے و خوڑ لے وے خوچ انسان نوے تکا چی ما سر بزما دا جون دی ساب کی گی و ساب بورکوم سنگا حضرت عمر چی سوخ کی وفات شو دری کالا پس حضرت علی پا خوب کی اولی دو دری کالا پس جمع و خلی پی روانی وی حضرت علی ورتویلی چه دا خولی در نولی بیگی ورتویل اے علی ز اوس دا حساب نوزگار شو ما دا خپل زندگی حساب پا دری کاله که خدای تا پورا کن اوس حساب تاسو خبر پا دی یه چه دا روان کم زیته یه دا کم از سورا کم چی کی دی او خخت در بانده او لگی او خلق در نواپشی مولا در بانی تبارک اللذی ہوئی پوشوی خپل چه دی واخلی یلتا دی کیگ دی خود سنبال کا بیا در نلیگ دی ترکانانو گلکاران خو پوی کڑی قبر جوڑول والا دیر خور زیدہ سی پی اگا جبل دے کتشے دے اپی گرزی را گرزی سوکه او باسی او لان دی دا غکی او دا گلون و سیرا پی دا غکی او بیاولا شین بوٹی را اوڑی شین بوٹی اپا کی کی دی او با پی چنکاو کی تیاری کی استاستا وی را شیدی اس پی تاسو تبارک اللذی ہوئی تبارک اللذی دا مطلب دی چی پا قبر او اینو دا مڑے بخلاش شیلان دی نکلو که جمعنه یوشی تبارک اللذی پی وی که خیارم کنو کنو وی ها؟